السلام علیکم مینوال امید درم چې تاسو به ټولو روغ جوړ به وئ. عزت منو جینې د رشتې کولو نه انکار کړی دی. نا چا چې تینه رشته غوښته عزت من هغه د دې جینې خپل ترور زیو جینې خوښه شوې وه، ان دغه د خپل د ترور لورې خوښه وه. ترور هم نه ورکول او جینې هم نه کول. عزت من دغه ترور زی لګېدلی دی، دغه د خپل د ترور لور او دغه خپله ترور بې دردۍ سره قتل کړی ده چې اوس عزت منو پولیسو ګرفتار کړی دی. راځئ د هغه خبرې تاسو سره موږ په دې ویډیو کې شریک کړو. ما سره د ویډیو تر اخره پورې وګوره چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې هره ورځ زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل ته سره سبسکرایب کړئ. خو هغه وسایل ته لږ نشان وښایئ چې هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو، نن سبا بې حیايي کارونه ډېر زیات سخت سیوا شوي دي، او خاص دا عزتمنو د موبایلو نه راوتي دي. نن سبا عزتمنو خلک او جینۍ په موبایل باندې رابطې ساتي، ګپې شپې لګوي چې د دغه خلک عزتمن دغه د خپل د ترور لور خوښه شوله، او ترور لور ته نه د واده کولو نه یعنې د رشتې کولو نه انکار وکړو. ځکه عزتمن چې د دې جینۍ مخکې د بل خلک سره په موبایل باندې کانټیکټ ساتلو او هغې په تمه ساتلو چې واده کوم زه به صاحب تا سره کوم، او هغه به بیم عزتمن په دې جینۍ باندې خرچې کولې. چې تورزي ته یې پته ولګېده چې دې جینۍ خو زما د رشتې کولو نه انکار وکړو، او مور ته یې مولې ویلې خپلې ترور چې وایي عزتمن هغې ته مې ویلې هغې هم انکار وکړو، او بیا د هغې نه بعد عزتمن دا تللی دی کور ته تمانچه یې اغوستې ده او راغلی دی، او د ټول د خاندان په مخ کې عزتمن مور او لور بې دردۍ سره وژلي دي. اوس عزتمن د هغوی کورنۍ ناستې ده او د انصاف غوښتنه کوي. وایي چې موږ ته دې انصاف میلو شي، او ده ته دې نه هغه سزا ورکړي چې بل کس سبا داسې غلط کار ونه کړي. زموږ داسې عزتمن ته نن ورځې معلومات د دې ځې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو هغه کې ورسره د ټالې نشان و چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.